نحمده ونصلي على رسوله الكريم مسمايزات مندو زو قاري نزير نزير خانو يم در شكي دينو خار سرا الله كلا دستك و تاسنو خار و ساسو دي كلي جامع مسجد كي مسجد كوتلي كلان كي دا پنزيش تو دير شو قالو راسي وسما و درس و تدريس كوما الحمد لله يعني قرآن ما شمانو تخيما او چې مولانا صاحب نینو بس پکې بیا امامتی مو کو نو موږ اوس راشکه کې یو مدرسه جوړه کړې ده مدرسه معارف القرآن مدرسه معارف القرآن ریلوې فار راشکه نو باغې کې تعمیر شروع دي نو موږ سره پکې د شطرانو محمد کامران خټک ولدی شیرالدین خان خټک محله شطرخیلو دی پکې موږ سره 20,520 روپۍ تاون کړی دی په هغه کې تعمیر شروع دی په هغه کې سره دا پورې راوري یعنی صالحانې والا او کوټلي کلان والا ملګرو دا څه مدد کړو نو هغې موږ سره یعنی په هغه کې دا 45,500 روپۍ دغه کړی دی محجایت خان بای ته زه دغه کومه چې دا موږ ته ملو شوي دي الحمدلله او نور هم که موږ ته ملګري که لس راکړي دي که شل راکړي دي که لس زر راکړي دي که 15,000 راکړي دي هغه الحمدلله منګا ته ټول ملو شوي دي ستاسو د خلکو ستاسو خلک دې الله پاک جل جلاله تر قیامت پورې خوشحاله کی او الله پاک دې ستاسو ټولو مشرانو بخي دا خیبر خان صاحب جاید خان صاحب والد صاحب دې الله پاک وبخي قوت خان صاحب او ټول مشران دې خدای پاک صالحانی والا کوټلي کلان والا زنانه او نارینه دې الله پاک جل جلاله خوشحاله کی او قیامت پورې دې الله پاک خوشحاله کی زه خو نور څه نشم ویلی خو 15 وخته او 10 وخته الحمدلله دغه شان دعاګانې کوو نو دې مدرسه کې انشاءالله چې دا مدرسه البنات ته د جینکو مدرسه ده پرشکه کې مو جوړه کړې ده نو په دغه کې کار شروع دی تا نو نور هم که څوک ملګري نو موږ سره پکې تعاون وکړي په دغه کې څه لغوندې قرض هم پاتې دي او تعمیر هم پکې شروع دی الحمدلله نو دا به تاسو دپاره د قیامت پورې صدقه جاری او چې څوک پکې څه قسمه تعاون وکړي لکه اوس دوی پکې دا تعاون کوي چې موږ نه دا د مدرسې لپاره تعاون کوي دا ویډیو کوي یار څه کوي نو د دې په ورته الله پاک پوره پوره اجر ورکوي څنګه چې ورکوونکي دی دغه شان چې څوک څه پکې مدد وکړي نو دا به تر قیامت پورې الله پاک جل جلاله دا دی اجرونه ورکوي نو خدای پاک دې دا خلک خوشحاله کړي الله پاک دې دې مشران ټول وبخي زنانه او نارینه ځوانان بوډاګان دې خدای پاک د ټولو د ایمان حفاظت وکړي او ټولو ته د الله پاک جل جلاله د خپل غیب خزانو نه یعنی د ځمکې اسمان د خزانو نه ورکړي او الله پاک سره د ځمکې اسمان خزاني دي او الله جل جلاله سره د اسمان او د ځمکو د خزانو چابياني دي نو الله پاک د کرولو نیربونه ورته د حلالو یا د دې ثوابونه مور کی او کرولو نیربونه دي ورته الله پاک جل جلاله د حلال ورم کی چې خلکو مدرسو سره جمعتونو سره علماو سره او طلباو سره مجاهدینو سره چې څومره غریبانان دي او مسلمانان دي او کافران دي چې ټولو سره مدد کوي او ټولو سره داستاسو کلیواله الحمدلله مدد کوي خدای پاک دې خوشحاله کی الله دې په دنیا کې فرد او ساتي په آخرت کې دې مو ساتي الله دې وته په دنیا کې بخنه وکي په آخرت کې مو کی په دنیا کې دې الله پاک د دنیا او د آخرت خوشحاله ورته نصیب کی او بخنه دې ورته وکي رحم دې پیو کی او کرم دې پیو کی او په آخرت کې او خدای پاک مو ټول مسافر خوشحاله کا الله پاک دې د دنیا او د آخرت فتنو نه تاسو ټول او ساتي د کفر کافر کېدو نه مرتد کېدو نه شیا کېدو نه او قادیانو کېدو نه دې ټول پیتنو نه دی الله پاک ستاسو حفاظت وکړي د ایمان حفاظت مونږ ټولو کا او خدای پاک دې ټولو بیمارانو ته شفای کامله جلا کامله نصیب کی او چې څوک وفات شي دې الله دې ټولو بخي او دې ټولو قرضونه دې الله پاک جل جلاله ختم کړي مونږ ستاسو ټولو مسافرو د تکالیفو یعنی احساس شته الته صدا سینې دې چې کنه خلک پیسې را غونډي یا اون پاون را دوړيږي خپل مهنت کوي غریبانان نو خدای پاک مو فرزق کی برکت واچوا الله پاک مو په صحتونو کی برکت واچوا او خدای پاک مو د جنگ جګړو په سادونو په تونو مصیبتونو نه وساتا ټول صالحانی والا کوټلی کلان والا دی الله پاک خوشاله کی ټول مسلمانان دی الله پاک خوشاله کی د ټولو دی الله پاک د دنیا او د آخرت پریشانې حل کی نو بس دغه ویډیو موږ کوله چې زموږ سره مدد شوی دی ټول هر وخت مدد شوی دی ماته ملو شوی دی ستاسو خلکو الله مو خوشاله کو السلام